على كتو تقول ايه تاوي عليش امور لي وانا شي بدا ديواني سبيتش جديدة عليش امور سلي واني ندا سصبو ندا تيتالي تروري غبانا شي داغو داود شاوينو خزه وشر ميجي ما كلا ويلدي ما كلا دا خبرة كلا دا بانی او کیدا فالو کیدا فالو کیدا فالو کی سشی پالو کو علیشا ائی ڈی دا په بدل کې بسره کی واس واس او که پالو می دل نه کړ نه بیا بسو کی فالو نه کړو بیا زما د لرګی نه خه خبر یې تو ته ګول د شی زر در پالو کا لرګی را روان نه بالکل بالکل شاہ بھائی سپورٹر گفٹنگ ہو کئی گفٹنگ ہو کئی یار سونی شاہ نے اندر پسی توتی کو لو زو یو بن مر گرے دی درزو انن دی پری دو نے اوری اے زان تر یو سل نور امرا ولا سٹور دے خدی پے پول ڈبل ٹیپ لے یار زور ور کئی ایوری ون ڈبل ٹیپ ایوری ون ڈبل ٹیپ الی میڈم کو انگلش شروع کو ایوری ون ڈبل ٹیپ ایوری ون چپا والا لا بدر کی نہ نوزا ما کنجرانو علی جا سارا گیم نہ لگے کا سنگا کم گیم اور سارا ولا گو با بلس ایکس دا تا خو صحیح تے خالی شت پ لیو بیچ کی سشی ور پی دو دا انگریزاں دا سر سر مو دا بکو نٹنگ نہ کی کلا علی شا فہاشا دا او علی علی شا دا سی دا تروری پدی کی خو شک نشتی علی شا فہاشا و فہاشا بئی تروری خیر دے گبگی گبا پیسے بدر کو زموں گتا سو پیسو تا سلام دی میرے بڑیو کے دا ویڈیو مخ کی شیر کئی خپل ملگرو سرمو او ویڈیو لائک کئی دیرے دیرے اگو رائی دیرے میرے بانی خوشحال شئی